انعکاس جمع مشر ایجوکیشن منسٹر سے جناب عتیق خان وطرفا کے جمع بل مشر اور ایم پی اے زید دورانی سے وہ وطرفا کے جمع بل اور تحصیل ناظم سے وہ جمنگا ایوب خان سے وہ خطاب بادشاہ اور جمنگا دا انرجی اینڈ پاور جمنگا چکم سٹی سے دی نیم سے وہ اور جمنگا سی او سے چکم جمنگا چیف ایگزیکٹو اور جمنگا دی پروجیکٹ تھی اکبر ایوب سے وہ نور عدل نواز سے شربادر سے وہ نور جمع علاقی سو مشان جمع دی حلقی سو مشان مردان نسو جمنگا تحصیل شکریہ ادا کوم چونکہ رڑاوان چولا زدی مرګور دا یم دا 325 چکم دا 356 چکم والو ډیمونه هغه ته ویل شي دا ها پروجیکټونو کې چکم دي دا پروجیکټ هم شامل دي او دې سره سره چکم دي زمنګ پدی پدی نیر باندې چکم زمنګ دا هلکی کم نه شروع شو دي نو پدی باندې زه پدی چکم دي نو مختلف ځایونو کې دي لکه دا وې ما چې سالو دین کړي ایریا سره چکم دا غلط مخ کیو پروجیکټ دی دا مخ کې ځند چکم دا تخبے کے جکم جرندرا نو اگر کی وہ پروجیکٹ داغے نو مخ کی یو پروجیکٹ تے تقریباً کاروشا یا ام یو پروجیکٹ تے سلیم خان نیر بان چکم دے ام زمونگا باغے بان مختلف او پروجیکٹ تے دی یو پروجیکٹ تو سم چا مرگو اپلائی کر دا خوزا اکبر ایوب صاحب ناس تے اور ایم صاحب ناس تے دیو پنالے چکم یو خبر را والما چھ پدی دا کی زمون سر لان دی چکم دی دا سی زین اشتا دا سی تکر اشتا چھ پاغے کی دا پا خیال دا سی چھتا سر مخ کلان شے یو دو جرن دی دی او جرن دی چکم دی دا پا خیال اس خودیر تیز دور دی نو زما پا خیال پا جرن دی دا سو ختم کے او پاغی باندی دا سی او پراجکتا سو اسٹال کے دا فی نو زما پا خیال دی حلکتا او پیدا موشی او دیر ریلیف ہم دی حلکتا ملوشی نو زو چکم دانا ننی پراجکتا دا مون کم افتائی پر اوڈاو کو پا دی باندی زو دا عتیق خان او دا روس دا رو ٹیم چکم دا انرجی اینڈ پاور چکم دا ٹیم ناستی نعیم سے وہ اکبر عید سے وہ اور دیو ٹور جو پیرا پیار شکریہ ادا کروں ڈیڑھ ڈیڑھ مہربانی وسلم میرا مہربانی مٹنا